د امریکې په مشرۍ کې شروع شوې د افغانستان جنگ د امریکې په تاریخ کې تر ټولو اوږد جنگ دی. په دې جنگ کې په زرګونو د امریکې، نیټو او د افغانستان ځواکونه مړه شوي دي او تر د 30 زرو نه زیات عام افغانان هم وژل شوي دي. وایټ هاوس ویلي دی چې د امریکې صدر جو بایډن به کام ته وایي چې په 11 سپتمبر په امریکا د القاعده ترهګر ډلې د حملو د 20 کالو د پوره کېدلو وړاندې به امریکا په دغه جنگ کې خپل کردار ختم کړي. But I will say that the president has been consistent. خو زه به دا اوم چې صدر په خپل دریس کلک ولاړ دی چې د افغانستان فوزی حل نشي راوتلی او دا چې موږ د غلطه ډیر وخت تیر کړو. ساکي اوویل چې بایډن غنی چې نږدې 20 کاله وړاندې د شروع شوی جنگ وروسته موږ ته د نن وخت د راپېښو خطرو خلاف په هلو ځلو باندې زیاته توجه ورکول پکار ده. کانګرس کې د ریپبلیکن ګوند ځینې غړو په سمدستي ډول د دې اعلان خندنه کړې ده، حالانکه پخوانی صدر ډونلډ ټرمپ د مئی په میاشت کې د افغانستان نه د امریکني ځواکونو راوستل غوښتل. داسې په لاپرواهۍ سره راوتل به زموږ افغان، سیمه ایزه او د نیټو ملګري د ترهګرۍ خلاف په شروع شوې شریکه جګړه کې یوازې پرېږدي، هغه جګړه چې لا موږ نه ده ګټلې. دا به په خاصه توګه افغان ښځې یوازې پرېږدي، د چا ازادي او بشري حقونه به د ستونزو سره مخ شي. امریکا کې د سیډنیز ادارې میډل ایسټ انسټیټیوټ سیډونکي ماروین وینبام وایس اف امریکا ته ویلي دي چې دا فیصله ښایي چې امریکا په کابل او نړۍ کې د خپل ملګرو هیڅ پروا نه کوي. This opens up, I think, the gates here. زما په خیال د طالبانو د واک لاره خلاصوي. د امریکې د موجودګۍ بغیر به افغان حکومت تر ډېره وخته پورې ځان ونه ساتلی شي. طالبانو هم دې ته په خپل چټک ځواب کې ویلي دي چې تر څو پورې د دوی د هیواد نه ټول بهرني ځواکونه نه وي وتلي، تر هغې د سولې په خبرو کې په برخه نه اخلي. د دې معلوماتو د رامخته کېدلو یو څو ساعته وړاندې د ملګرو ملتونو دفتر کې د ترکی مذاکراتو نیټه اعلان شوې وه. The Republic of Turkey, the State of Qatar and the United Nations said they are co-convening Qatar aw malguru military a high level and inclusive conference from the 24th of April to the 4th of May between the representatives of the Islamic Republic of Afghanistan and the Taliban aw luwari kachi gwanda ramalaleda dan da khkara che us pada khabar kigi aw kana kho am afghanan pa hadafi wajano ki da khalq pa wajana lak che pa Jalalabad ki 13 میاشت د پولیو درې کارکونکو کې خزي وجل شوې دي. په دې وجہ نا امید شوې دي. په کابل کې حکومتي چارواکي د دې هدفي وجنو تور په طالبانو لګوي. ارباب محمود لري وایس اف امریکا، ډیوه، واشنگتن.